السلام عليكم محترم دوستانو، نن ورځ پړم تاسو ته وخم چې کټراک سرجری چې دی پردو اپریشن مرته وي په عامه اصطلاح، یا هغه د سترګې قدرتي لینز یا هغه مایسي وي، هغه چې کله غیر شفاف شي بیا هغه ته مونږ اپریشن کو چې هغه داسې دوایي په واسطه د هغه علاج نه وي. نو تاسو ګورئ دې تصویر کې چې دغه قدرتي لینز چې ده هغه د وخت په تېرېدو سره د عمر په زیاتېدو سره هغه خپل شفافیت له لاسه ورکوي، او هغه بیا د جراحي عملیات په واسطه باید چینج سي. نو دغه ناروغ همداسې یو ناروغي لري لکه کټراکټ لري، 10 cc 15 cc. څرنګه چې تاسو ګورئ مونږ خپل اپریشن شروع کړی ده، نو په هغه کې مختلف سټیپس دي چې هغه هغه نه زه تېرېږم یا هغه پروفیشنل خلکو لپاره دي، خو زه تاسو ته څرنګه چې د اپریشن عمل ته روان ده تاسو ته هغه عامه معلومات درکوم د پیشنټ ایجوکیشن لپاره. لکه څرنګه چې دغه د پردو د عملیات لپاره مختلف عملیاتونه پخوا هم وجود لري او ډېر ایولوشنز یا انقلابونه په دې کې راغلي دي چې پخوا و آی سی سی ډېر پخوا، بیا د هغه نه وروسته ای سی سی شو، او اوس چې مډرن ماشین په واسطه ترسره کېږي فیکو ایمالسیفیکیشن ده چې د هغه بیس چې ده الټراساونډ ده، د الټراساونډ په واسطه دغه ترسره کېږي چې په عامه اصطلاح ورته خلک لیزر وایي، خو اصلا دغه اپریشن د لیزر نه ده خو د خلکو ترمنځ مروج ده، او په دې کې ډېر زیاتې ګټې لري دغه فیکو ایمالسیفیکیشن، یعنې هغه کوم پخوانی بغیر له ماشینه چې کېږي چې هغه کې یو ډېر غټ انسیژن مونږ ورته ورکوو تقریبا 12 ملي متر 12 ملي متر وي، او په دې کې 2.5 ملي میټر او هیلینګ ډېر پکې زر وي، او استیګماتیزم پکې کمی. لکه څرنګه چې تاسو ګورئ دغه سټوریج لو لینز چې د مختلف برخو نه جوړ شوی دی چې یو ریغونه کپسول ده کارټکس او نوکلیس، نو د دې لپاره چې مونږ هغه غیر شفاف کوم لینز چې د هغه روباسو لومړی باید د دې کپسول مخکنی برخه دغه مونږه خلاصه کړو چې دې ته وایي کپسول ریکسس کنټینیوس کربلینیر کپسول ریکسس، او دا ډېر امپورټنت سټیپ ده په کټراکټ سرجري کې، او ډېر په احتیاط سره باید ترسره شي. څرنګه چې کټراکټ سرجری په دنیا کې یو تر ټولو سیف او محفوظ اپریشن ده او ډیره هارد ټیکنالوژي پکې استعمالیږي، او زمونږ په ډیپارټمنټ کې چې مونږ های سټنډرډ اپریشن ټیټرز لرو 15 دانې، او د هغه جنرال اوټي ده جنرال اوټي مطلب دا کټراکټ سرجری کې نور اوټي او اپریشن ډیټر هم دي، هغه کې روټینا او جنرال انستیزیا او کولوپلاستیک لپاره دي. موږ اوس په جنرال اوټي کټراکټ سر اوټي کې یو، لکه څرنګه چې د دې سرجری تر سره کول مطلب هغه ایکسپرتیز حاصلول پکې
وقت غواړي، نو که چیرې دغه اپریشن ان اکسپرت هند وشي د افیکو مالسیفیکیشن سره، نو ډیر ښه ریزلټ لري. او د اپریشن نه وروسته په هماغه ورځ او یا پر سبا باندې د پټۍ د لرې کولو څخه وروسته ناروغ خپل نظر امپروف کوي. که چیرې د اپریشن په صحیح ډول ترسره شي بغیر له کوم کمپلیکیشن نه، او د اپریشن څخه وروسته کوم مراحل چې دي او کوم ډراپس یا د ډاکټر هدایت مطابق عمل وشي، نو ډېره ښه نتیجه به تاسو ګورئ چې مونږ مین انسیژن کنسټرکټ کوو او په څنګ کې ورسره 3 o'clock کې یو بل انسیژن د سکر انسټرومنټ لپاره، تر څو د کټراکټ سرجري کې زمونږ ایم یا هدف هغه دا وي چې په محفوظ ډول کوم کټراکټ چې وي یا غیر شفاف لینز هغه مونږ وباسو، او په څنګ کې ورسره یو مصنوعي یا ارتیفیشل لینز یا انټراوکولر لینز هغه ځای پر ځای کړو، تر څو د اپریشن نه وروسته ناروغ بغیر له عینکو څخه د لرې لپاره صاف سوتره نظر ودري، خو بیا هم د نږدې لپاره باید د عینکې استعمال چې که چیرې دی مطالعه کوي او یا نور نږدې لپاره کوم کار کوي. په فیکو ایمالسیفیکیشن کې کوم 2 mm په اندازه، یا د په عامه اصطلاح مونږ وایو د یو ستنې د سپم په اندازه مونږ یو انسیژن جوړوو، او د هغه څخه هغه لینز چې ده چې هغه ټول ډایمیټر یې 12 mm وي، او کوم منځ د دور باندې کې هغه 6 mm 6 mm وي، هغه د یو ډېر کوچني باریک ټنل څخه مونږ ور داخلو، هغه هلته انفولډ کیږي، اول فولډیبل وي وروسته انفولډ کیږي. نو ستاسو وینئ چې مونږ په ډېر په آرام سره دا کوم لینز چې فیکو او کوم د کپسولر ایکسس نه وروسته هایډرو ډایسکشن او هایډرو ډیلینیشن مونږ ورته وایو چې هغه ترسره سي، بیا نوکلیس روټیشن څخه وروسته مونږ د فیکو ایمالسیفیکیشن او کوم هغه ماشین په واسطه هغه شفاف غیر شفاف لینز هغه هلته ایمالسیفای کوو، او هغه را باسو د یو کوچني ټنل څخه. نو لکه څرنګه چې دا ټنل ډیر نری ده، نو د هغه د غټولو لپاره مونږ بیا کوشش کوو تر څو مونږ په یو مناسب اندازه 2.75 mm ټنل ولرو. د فیکو ایمالسیفیکیشن ځینې ګټې دي دغه ماشین په واسطه، یا کوم ګټې چې لري هغه دغه دي چې ډېر سمال وونډ سایز وي او فاسټر هیلینګ وي، وونډ لیک پکې نه وي، او کوم زخم چې موږ جوړ کړی دی هغه لیک نه وي، آیرس پرولاپس پکې نه وي، استګماتیزم کم وي، او حتی موږ کولی شو چې په ټاپیکل انستیزیا باندې هم دا ترسره کړو. It depend on patient or it depend on surgeon. کچې دوه کوپریټیو او ایکسپرت سرجن وي، او په دې کې کنجکټیوال سپیرینګ او کېږي په نورو اپریشنو کې چې هغه ایس آی سی ایس یا ای سی سی ای دي، هغه کې ډېر غټ انسیژن مونږ ورته ورکوو، او په دې کې 2 mm انسیژن وي، په هغه کې 12 mm انسیژن وي. او د لینز اندازه چې د هر انسان لپاره مختلفه وي، د هر انسان د سترګې اکزیال لینت او کورنیل پاور هغه کتل کیږي چې
چې هغه پروسیجر ته وایي کیراتومیټري، هغه د اپریشن نه مخکې کیږي. ان شاء الله اي ورځ به هم تاسو ته بیا وخی. دا مختلف ټیکنیک دي، سټاپ اینڈ چاپ، ډیوایډ اینڈ کانکر، چې هغه د پروفیشنل خلکو لپاره دي. زمونږ لومړی هدف د غیر شفاف لینز لري کول او د یو لینز امپلانټ کول دي، او په سیف ډول تر څو ټیشو ریسپیکټ به ډیر پکې زیات وي. د دې اپریشن څخه وروسته ناروغ په اوله ورځ خو که څه پټۍ لګېدلې وي، که چېرې د لمونځ اودس کوي، د هغه باندې مسح کولی شي، او د هغه څخه وروسته سترګې پټولی شي او خپل اودس کولی شي. په سترګې کې دې اوبه نه اچوي او خپل ټاپیکل ډراپس یا څاڅکي شي هغه د ډاکټر د هدایت مطابق سترګو کې اچوي. او که لمونځ کوي، لمونځ یې په ناستې کولی شي او په اشاره هم کولی شي. نو په اوله ورځ که چیرې مشکل نه وي، د سترګې نظر صحیح وه، کټرکټ یا د سترګو د پردې په دنیا کې ډیر هغه ریورزیبل لاس آف ویژن یو له علتونو څخه ده. یعنی ځینې داسې ناروغۍ د سترګو چې په هغې کې مونږ که چیرې علاج هم وسي نظر بېرته نشي راتللی، خو په دغه کې ډیپریشن څخه وروسته ډیر صاف ستره نظر راځي. مونږ په خپل آپریشن تھیټر کې ډیر های ټیکنالوژي ماډرن ماشین، ریسنت اډوانس اوټلی ماشین استعمالو، سویس میډ. انشاءالله دی هغه معرفي به تاسو ته بیا ورځ وکړم. هغه د پروفیشنل خلکو لپاره ده، دا د عوامو لپاره لازم او ضروري نه ده چې په هغه باندې پوه شي. دوی لپاره دغه لازمه ده چې دوی باید څه احتیاط وکړي. دا د انسان لینز چې دا داسې ده لکه دا یو شفاف وي په نارمل حالت کې، خو که چیرې د یو ټراوما یا ضربې په واسطه سترګه ولګېدله یا نور د برېښنا په واسطه یو څوک ونیول سو، نو هغه غیر شفاف کیږي. دغه څخه وروسته هم په ځوانانو کې دغه واقع کیدلی شي. د هغو لپاره هم همداسې آپریشن کیږي او بیرته نظر انشاءالله بیرته برابریږي، بحال کیږي. بعضې وخت دې ته وایي کانجینیټل کټراکټ یا مورزادي کټراکټ، چې په هغه کې مختلف عوامل لري. ځینې وخت هغه ایډیوپاتیک وي، یعنی هېڅ علت نه معلوم، خو ځینې وخت مختلف ناروغۍ لکه مرزادي ناروغۍ، ډاون سندروم، کلکروزیم یا او نور داسې ناروغۍ هغه، یا ټارچ انفیکشن ورته وایي، چې په هغه کې ټوکسوپلازموزیس، روبیلاس، سایټومیکالو وایرس، هرپس وایرس، سیفلس دا شامل دي په ټارچ کې. روبیلا یو د کنجنیټل کټراکټ عوامل نه ده.